बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। ज़ैम अब्दुल्ला जान साबिर, प्रोग्राम स्पिन खबरें। कदरमन उन्दन रासब स्पिन खबरों के द महसूद कबीले मशरान मेलमान दी रागलम टांग था पटांग के ची सुमरा द महसूद कबीले मशरान या कोरने मेशता दी नन मंग कोशिश को ची दागी सारा खबरें उखू और दागी राय तासु सारा शरीक को पदीसीमों के या पखसूसी तोगा प महसूद बेल्ट के तरोसा सुमरा पर मख्तियाई परोजे सर तरसी दिली दी आओ सुमर द्विता ज़रूरत है तगा द प्रोग्राम मौजूदा पदगा मौजू दे मशरान सारा खबर को। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। वालेकुम अस्सलाम। आवल खुराता लगा खपल पे जंगलो कई बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जा मलक अबीब खान शाबी खैल द मसूद एरिया सरत तालुक लर मसूद कबीले द मशरानो पदगा बाने साफ सुथरा मौजूद है। मलिक साहब दा रतु ऐसे कला फाट आवा बिया इंजमाम होशो नो पो वजीरिस्तान के अब खसूसित होगा चिकम महसूद देरा दी चरता बदग सिमो के सब बदलून रागले दे पावाले सर खबरदाऊ एम चे 9/11 बाद जमंग पर मलक बांधे चिकुम आलात रागल बिया स्पेशली चे जमंग पर साउथ वजीरिस्तान मसूद कबहलता कुम स्तुंजे और कुम नुकसान रामख के शु नो आगा द हिसाब न बाहर आ दी हुकूमत पर जन इस कारूनों के दा कोशिश तो को चावल यद अमन बहाल ही दे पा रहा मेहनतों को न पागे के अल्हम्दुलिल्लाह अमन पर वजीरिस्तान के कायम शु देना अलावा जमुन कोरोना उरान शु तो रोसा पूरे उरान दी और आगे दे पा रहा यो कंपेंसेशन हकूमत ऐलान को चे आगे चुकमर फी कोर बांधे 4 लाख रुपए दगा वर्क चेतावस्तबा दगा अफजाना मिला हुए कि न आगे के हाँ अलहमदुल्ला वो देर पमख के कार शुए दे बोले चे मौजूदा डी सी साहब अलगा रजमन सरा जरगा उकड़ा न पागे के चुकमदा चे आकुम मेन मसले आ मसले खुदा पाक अलखड़े दे सरा सरा तरक्याती कारूना याद इंजमाम न मह के यम इंजमाम न बाद सब तब्दील रहा गली दी न आगे पावाले सर खुम दावायु चे तरक्यातुन कारून के यो जमंग क्रेडिट कॉलेज जोड़ सो पो वजीरिस्तान के न पदे बांधे मंग दे हकूमत स्पेशली दे पाक आर्मी जो कुमरा मशकूर यू चे आगो जमंग दे बचो दे पारा दा यो दे तुफान जोड़ को दे दे सरा सरा दो वजीरिस्तान दे तरा कही अर अगा दे इंसान यो दगद फितरत थे चे कुम दे इस्लामाबाद बचे और कुम दे इस्लामाबाद कस दखपल बची दे पर सगवाड़ी आदे पाकिस्तान पर आ खावरा के अर प्लार वो दे अर मोर दा ख्वाहिश हुई चे माँ बची तो दे अगर शे मिलाओ शे याद पे खावर याद चरसा दे याद लाहौर के कस तो जिसे मिलावेगी पकार चे माँ बची तो अगर फैसिलिटीज मिलाओ शे नोए दे सरा सरा मंग दा वायु चे का मंगता हुकूमत तरक्की रखी नो दो दे मेहरबानी वो की चे इंजमाम शवे दे मंग या खुश या ना खुश हो खबर अदा सच इंजमाम हो शो हुकूमत व फैसला वकड़ा फैसला मुझ तक कबूल शो वो पर इंजमाम से चुकुम खामई दी अखामई दे लड़े मंग तो चुकुम जरूरत थी अगर जरूरियात रहा तब पूरा की बोले चे इंसान तो उमा जरूरत थे इंसान तो रोड हम जरूरत थे इंसान तो बिजली हम जरूरत है इंसान तो चुकुम दे जिंदगी जरूरिया थी अगर पूरा कबूल जमीन चे इंसानी बुनियादी हक थे द अर इंसान नदे पावाला सरा फिलहाल चुकुम तरक्की शवेदा दे तो बदल न होने के बराबर हुआ यम बोले दहोस दे तरक स्टार्ट शवेदे नो कचेर तासो पवसात सरा जमंग भला के मानो था सुबहिया के मानो था हम दे आर्मी के मानो था हम और वफाकिया को मानो था हम जमंग दा मैसेज हो रहा सी चु वजीरिस्तान खास स्पेशली मसूद एरिया वो मसूद कौम सगवाड़ी अगे द पर बजदा हुआ चावल अवल जमा पे इलाके के चुकुम रोडू ना निश्ता आ रोडू ना रहता जोड़ के बिजली निश्ता बिजली रहता पूरा के दे ओबो सिस्टम निश्ता ओबो सिस्टम रहता बहाल के चेरता चे द स्कूलों द अस्पतालों दरूरत नश्ते हो चे हकुम जाड़े अस्पतालों ना स्कूलों ना बंद करी शिवी दी और न भी रहता जोड़ा भी नो दादे हकूमत नुकसान दे
خو هغه هسپتالونه چې کوم باندې دو پابندي لګولې د هغه درته بحال کړی شي. ډېره مننه ملک صاحب، تفصیل سره خبرې وکړې او کومې ستونزې دي هغه هم په ډاګه کړې. ملک صاحب یو خبر وکړه جی، تاسو به خپله پیژنګلو کوئ، دا نه پس ملک صاحب ووایي چې په وزیرستان کې امن راغلی دی، تاسو دغه امن نه څومره مطمئن دی؟ زه ملک نور حسن د کوټکی سره تعلق لرم او په ټولې نوالې تاسو میډیا شکریا ادا کوم. نو د امن په باره کې تا خبره وکړله، امن د موږ مشرانو د موږ د علاقې عوام پاک فوج او د ایف سی ځوانو نه بشماره قرباني ورکړله، هغې په وجه باندې د موږ علاقه پوره امن دو او ان شاء الله مزید پوره امن وي. ای امن نه دا مراد نه ده چې صرف موږ په علاقه کې وختري کوي او د موږ علاقه ته ترقی نشته ده، خو یې موږ د ویا ګیله ده خاص کر د حکومت نه چې کومو مشرانو قرباني ورکړه هغې ته خپل د قرباني ایوارډ نشه میلاو انې تغمه جرأت نشوه ورته میلاو. نو موږ دا ریکوست کوي چې هغه مشرانو ته د خپل تغمه جرأت میلاو شي چې کومه قرباني کړی. ډیره مننه کوم جی ستاسو. قدرمنو دا وخت ګنش پیر محسود مشران موږ سره ناستې دوی سوار په وار خبرې کوي، د دوی سوچ فکر د دوی غوښتنې او د دوی ستونزې ستاسو وړاندې کوي. ملک صاحب اول خو خپل پیژنګلو کوي. زه جنوبي وزیرستان باندې کرم تل بټکای تحصیل سره روغ سره تعلق لرم. ملک صاحب ځینې خلک نن سبا داسې دي چې هغې د محسود قبیلې نوم استعمالوي د خپلو ځینو مقاصدو دپاره، هغه سیاسي مقاصد هم دي او هغې سره دا ویل کېږي چې د سیمې امن ته زیان رسي نقصان رسي، دغې باره کې ستاسو رایې څه ده؟ جی دا ستو چې کوم مسجد په غرکښه پاتې کېږي سوچ شي، هغه انشاءالله همیشه همیشه د حکومت وفادار خلته امن سره خواهشات دی چې امن روشي. اوس دننه داسې خلک شته چې بچپن نه اسلام آباد پېښور شي پنډیږي یک تایز مشکلات پته نه لګي، هغه خلک ته مشکلات پته لګي چې څوک په وزیرستان څه پوتې وي، اسلام آباد نه څوک خبرې کو، څوک یې پېښور نه کو، څوک یې کراچۍ نه کوي، هغې په متعلق شه مشته نه شي ویلی. خو اوس چې وزیرستان چې کومې ترقیاتي چارې پاک عربي کړې دي، زه خپل په پستري په سپور شي چې کومې چارې مو دي د دې د اجتماعي دي او کوم چې صوبایي حکومت کړې دي هغه فرد ته میلاو دي، اجتماعي نه دي، خپل مقصد دی پوره دي او دوی په منافع پیسې کړی دو. قدرمنو دوی په خبره کې دا یو پیغام پروت و چې یاره کومې پروژې یا پروجیکټ د کے پی ګورمنټ یا د فیډرل ګورمنټ په مرسته شوي، نو ځینې ټیکهدارانو دغه پروژې اغېستې دي، په هغې کې خامخا د کمیشن خبرې او انفرادي سوچ ساتلی شوی دی، خو دوی دا وایي چې امنیتي ادارو کوم کارونه کړي دي نو هغه اجتماعي دي. ملک صاحب دا لړۍ روانه ده، تاسو مرا سره خپله پیژنګلو کوي. جی زمان نامه ملک عرفان الدین برکی دے، دا کانگرم سر میں تعلق دے کم چھ دا پشتون سربانی پیرو خان علاقہ ہم دا. ٹھیک ملک صاحب، دا سوچ رختیا جوڑ دے کدا یو پراپیگنڈا دا چھ محسود قبیلہ پا وزیرستان کی دا ادارو خلاف تھی دا حکومت خلاف تھی، دا غا خلق دی چھ دوی نگواری چھ منگ دی اوم د دې و موجوده سیټ اپ سره یا د دې دارو سره و چلی ګو، دا پروپاګاندا ده که دا رښتیا دي؟ دا بالکل پروپاګاندا ده. د مسعود کومه علاقه ده؟ دا 6419 مربع کیلومتر ده ساوت وزیرستان. مسعود هغه خلک دي چې کشمیر آزاد کړی دی، قیام پاکستان چې کله پاکستان هغه کېدو مسعود قبایل اول سر شو، دا نور واټه قبایل نو ورستو اول دو اعلان کړی چې موږ په پاکستان سره زم کیږو. جی قدرمنو یو ځل بیا تاسو ته ستړي مشي ویم، پروګرام سپینې خبرې. جی صاحب اول خو به تاسو هم را سره خپله پیژنګلو کوي او دا هغې نه پس دا ای ډی آر یو جرګه نظام دلته جوړ دی په دې سیمو کې، دغې باره کې ستاسو رایې څه ده؟ یمو نوم ملک جانان نظرخیل دی. دغې خو موږ ته دا بالکل دا ویلې شوې دي چې دا جرګه چې کومه هم فیصله وکړو هغه نه چې کومه دو عدالت متولی شي او دا پخه جرګه وي که نه دو هیڅوک متولی دا علم صرف ورته شوی دی د وسا پورې عمالي کاروایي پې شوې نه دو که نه د وسا پورې زه نه سي چې په دا عمال شوی وي که نه، خو عدالت هم دی عدالت هم دی میژ عدالت دی میژ پوره جوړ شوی دی. نو دا چې میږ څومره د مسجد کوم
مشکلات دی لیاچ کی ما دو مڑی وکو لیاچ کی دمزک تنازیوی یا دغری تنازیوی مسید کوم شا الحمدللہ داز سمجھدار مشرون دی چکا عدالاتی پا 30 سال شال کا وی دئی چکی ما دو پا میا شال کا والای شا الحمدللہ دایوا خبر از پا داوا سرا کا والای شا دیمو طول مشرون نوستی میش دے کوم دے طرف چنن کی میں خبر ہے کہ دے کوم نمائندگی کوي د خپل زون مقصد نشته خدا ز په دوا سره ویلای شو چې مسجد کوم کیم چې کی ما د اقامت پاکستان من د تاړلای کوم دای کی ما مینا د پاکستان سره د دغه کوم د زکه چې د پاکستان من د قربانی دغه کوم کړی دی کنه چې پاکستان د مو ملک دی کنه یمو خوب را دکانا پا دام دمو قربانای حویر کڑی دی پا هر کلی پا هر کم شے شخال کہاں وی باد ہاں وی دا سی وی کانا و مطلب دادای چی دیمیش کوری نارانگ شو دیمیش در پا دار شوی لاسو تکولا خود ننر دے پورے دے پاکستان خلاف یوا نارا مسید کوم ندو لگا ولی دیمیش لگا یو مشر خبر اوکڑا چھے پکارا بینا بریڈا حساب یا نشی دمرا نقصانم سوئی دی خو میش دے پاکستان خلاف یوان آرا ندو لگا ولی زکا چھے دا پاکستان یا مود آئی پاکستان چھے باربود چھے پاکستان دی میش یو کور دای کور دیگی کور تا چھے دی مو چوکو ہاں یورا چاوی کا دی مو باچائی ولی نوی دی امو دشمان دی دا زد دشمان خور نو امو داری کشتو سرم چې موږ علاقے چې کوم فاټا مرچر وشه نو موږ ته حکومت اعلان وکړ چې فاټا خلک بندو ټیکس معافي نو هغې د پورا موږ دا ریکویسټ و چې کوم د موږ بار خلک بار اوورسیز پاکستانی چې کوم په بار ملکونه کې دي هغې چې کوم پلارونو ته پیسې رالیږي نو په ټاک بډی خان په سیټل ایریا کې ورته ملاویږي موږ هلته کټوتی کېږي پیسې کټ کېږي بینک په لیول باندې نو زه دا وایي چې موږ په علاقه کې یو بینک برانچ نشته دا اصل سوچ وه کې وزیرستان خو ډېر نام لري ټوله دنیا یې پېژني نو که چاته موږ شو کې چې موږ په علاقه کې بینک خو دور خبره ده او بینک برانچ نشته نو موږ ته دا بینکونو برانچونه کولاو شي چې موږ پیسې په حفاظت شي جی قدرمنو پروگرام سپینی خبرې سر ته ورسېدو دې پروگرام کې تاسو کتلی چې اکثر موږ د وزیرانو انټرویوز کوو د سینیټرانو انټرویوز کوو د بیوروکریټس انټرویوز کوو خو ځینې ستونزې په وزیرستان کې ټانګ کې د محسود قبیلې په اړه راپورته شوې وې موږ ضروري ګڼله چې د محسود د مشرانو هغه سوچ یا هغه غوښتنې رامخې ته کړو چېرته چې حادثه ده الله پامان